ډیره مننه ډیره مننه له احساساتو دې مننه ما ورته بوځي مرګ پاکستان مار او بنچوت پاکستان او ځل خور او مرګ بچي مېره سامیا افغانستان میا جاو بالکل بنچوت غدا دستي شاته کې راشي ورورې قسم دې جان سلام کارته ستیل دې سلام کارته ورورې راشي ګورې شاته کې ګورې خو په دې دلی بیا ورته شیدانه سي ګورې ما ورته بوځي ولاتي ما چرګه ويا چې راکې کور نه بدیرم واړه بچی می دې ته دې کېرم ډیرماله ډیرماله ورو ورو را کړه تاسو ته زده خواش درمه راشي دا ورته ودرې دا به